سلامونه ګرانو کتونکو، زه هم دیدار یوسفزی او د صحت په حواله د یوې بلې ویډیو سره حاضر یم. نن به زه خبرې کوم په ډیمنشیا باندې، چې عام خلک ورته د یاداشت کمېده یا د یاداشت ختمېده وایي. د دې علامات څه دي، د دې بیا وجوهات څه دي، د دې قسمونه څه دي، د دې تشخیص موږ څنګه کولی شو، بیا د دې علاج څه دی، بچاو څه دی؟ نو زه به کوشش کوم چې د دې ټولو خبرو احاطه وکړمه په دې ویډیو کې. د دې عمومي علامات چې کوم دي د ډیمنشیا، نو دا موږ په دوه حصو کې تقسیموو. یو ته موږ وایو کاګنیټیو فنکشنز، بل ته وایو سایکولوژیکل. کاګنیټیو هغه کم چې لکه د دماغي صلاحیت سره د هغې تعلق وي. په دې کې د ټول نه مخکې څنګه چې ما خبره وکړه، په دې کې د یاداشت اول کم شي او بیا بالکل ختم شي. د دې سره سره زموږ د ژبې کوآرډینیشن چې کمی، هغه د مزغو سره هغه ډیسکوآرډینیټ شي، یا د هغې کوآرډینیشن چې دی هغه ختم شي. لکه اوس مزغو کې یوه خبر راځي، خو د خولې نه بله خبر راځي. د ټکو ثقالت شي زموږ سره، او دا ثقالت داسې چې لکه خبره دی یو کول غواړي خو ټکي نه مومي، نو نور څه وایي. د دې سره سره چې دی نو د پوهه کمه شي. که تاسو ورته خبره کوئ، نو دی په مزغو کې خبره نه کینی. د سوچ لیول کم شي، د فکر لیول کم شي. که دی تاسو څه کار لیږئ، نو د نه هغه خبره یېرئ چې چېرته روان یم، ډیس اورینټډ. او دی په دې خبره نه پوهیږي. که دوه درې خبرې ورته تاسو وکړئ، نو کېدای شي یو ټاسک هم دی سرته ونه رسوي، ځکه چې پرابلم سالوینګ د چې کوم ایبلټي هغه ختم شي. د دې سره سره لکه دی ځان هم ځای ته نشي رسولی او ډیس اورینټډ شي. د ته دا پته نه لګي اکثر چې زه چېرته روان یم، کم ځای ته روان یم، نو بل تنې بیا بوزي یا هغه ورسره ضرور شاملېږي. دا چې رورو پراګرشن څومره کیږي د دې ډیزیز، نو دا علامات چې دي دا ورسره زیاتېږي. دویم سایکولوژیکل دی یا نفسیاتي دی. په نفسیاتي کې دا راځي چې لکه د ده په شخصیت باندې یو منفي اثر وشي، او د ده دغه چې کمی هغه شان پاتې نه شي څنګه چې دی، لکه څنګه چې دی مخکې و. د ده خبرې، د ده ناسته پاسته، دا ټول افیکټ شي. پرسنالټي چینجز پکې راشي. د دغې وجې نه دی ډپریشن ته لاړ شي، نو ډپریشن د دې بلې علامت دی. بیا چې څومره د دې پروګرشن کیږي، څنګه چې ما تاسو ته خبره وکړه، لکه دا ډیپینډ کوي چې په کم سټیج کې دی او څنګه روان دی. نو د دې سره سره لکه دته بیا هلوسینیشن، الوژن، ډیلوژن چې موږ ورته وایو، لکه داسې اوازونه چې هغه نه دی اوري، داسې سیزونه چې د هغې څه وجود نه وي هغه دی ویني. نو دا ټول سیزونه چې دي، دا بیا په سایکولوژیکل دغه کې راځي، علاماتو کې راځي. ښه، لکه د دې وجه څه کیږي؟ دا وجه دا کیږي چې کم زموږ په مزغو کې کم نرف سیل دی یا نیوران دی، نو دغه نیوران چې دي په څه وجه ډیمیج یا ختم شي. نو د دغه ډیمیج کېدو د وجې نه دا علامات چې دي دا شروع شي. اوس دغه ډیمیج کېده یا دا علامات چې کوم دي، دا څومره زیات دي یا څنګه دي، دا ما چې کومه خبره وکړه، دا خو عمومي یا جنرل علامات دي. اوس د دا علامات څومره زیات دي یا په کم سټیج کې دي، دا ډیپینډ کوي چې د مزغو کومه حصه نیولې ده او څومره حصه یې نیولې ده. لکه مخکې ما په ویډیو کې خبره کړې وه چې زموږ د مزغو چې دی هغه څلور حصې دي. لوبز دي، یو ته فرنټل، دویم چې دی هغه پیرایټل دی، لاندې ټیمپورل دی، او شاته چې دی اکسیپیټل لوبز دي. دا څلور لوبز دي. نو دغه علامات چې دی بیا زیاتره په دې باندې د هغې انحصاري چې د مزغو کم لوب زیات افیکټ کړی دی. څنګه چې ما خبره وکړه، لکه د دې ډېر شی وجه دي، خو د ټول نه عام وجه چې کومه ده هغې ته وایي الزمر ډیزیز. دا موږ بیا په دوه حصو کې تقسیمو. دا ډیمنشیا چې کومه ده، یو ته موږ وایو پراګرسیو ډیمنشیا چې هغه ارریورسیبل فارم وي او هغه نه واپس کیږي. دویم ته موږ وایو ارریورسیبل ډیمنشیا، هغه اصل کې ډیمنشیا نه وي خو هغه علامات د ډیمنشیا په شانتي، نو خلک دا وایي چې دا ډیمنشیا ده. په دې کې ما څنګه خبره وکړه، د ټول نه غټه وجه چې دا هغه الزمر ډیزیز دی. الزمر ډیزیز چې دی په دې کې کیږي، سو په دې کې اصل کې نرو ډیمیج کیږي، او د هغې وجه دی چې په دې کې یو خاص قسم پروټین په دې نرو سیلس کې دننه هغې کلسټر جوړ شي یا غونچکونه غونته کې جوړ شي. دغه چې دغه کلسټر چې دغه ته بیټا دغه وایي، دا بیټا امیلایډ، دغه چې دی بیټا امیلایډ چې کوم دی، د دا کلسټر چې دی دغه جوړ شي په دې کې، او دا نرو سیل چې دی هغه ډیمیج کوي. د دې نه علاوه په دې کې چې کوم فایبرز دي هغه هم ټینګل شي. فایبرز ټینګلز وته وایي یا جاخه شي. نو دغه چې دی، نو دغه هم یو وجه
جوړیږي د دې ډیجنریشن یا د دې دا نرو چې کوم دی د ډیمیج کولو د دې ذریعه جوړیږي. د دې اوسه پورې چې څومره دغه شوی دی په دې باندې ریسرچ شوی دی ساینسدانان ډاکټران دا وایي چې د دې اصل وجه یو درې جینز دی. هغه جینز کې میوټیشن چې کله وشي نو دا عمل کیږي. دغه جینز چې دی دغه د پیرنټس نه هم موږ ته راځي. د دې نه علاوه دوی وایي چې نور جینز هم افیکټ کېدای شي خو لکه د اوسه پورې لا پته نه لګي چې څومره جینز افیکټ کیږي. خو دغه درې جینز چې کوم دی په دې کې بیا مهم یو دی اپو لایپو پروټین ای فور ورته وایي. دغه جینز نو د دې وجه نه دغه ډیمیج چې دی د نرو سیل ته کیږي او علامات هم تقریبا هغه کم چې ما تاسو ته په دې عمومي علاماتو کې ذکر کړو. دویم مهم قسم چې کوم دی نو هغه واسکولر ډیمنشیا ده. واسکولر ډیمنشیا کې څه چل کیږي؟ په واسکولر ډیمنشیا کې دا کیږي چې کوم ویسل چې کوم برین ته ځي یا مزغو ته چې کومه بلډ سپلای ده هغه ډیمیج شي په سوجا او دغه ډیمیج کې دو د وجه نه یا خو فالج وشي لکه هغه وش لګي نو سټروک وشي فالج وشي د هغې نه دغه ډیمنشیا طرف ته لاړ شي یا دای چې دغه نرو فایبرس چې کوم راغلي دي په دې مزغو کې نو د هغې ډیجنریشن وشي د دې وجه نه بیا دا ډیمنشیا سټیج ته لاړ شي. دا فایبرس چې اصل کې مزغو ته کوم دن نه وګورو نو دا مونږه لکه د شک یا د رنگ په لحاظ مونږ په دوه حصو کې تقسیمو. یو ته وایي ګری میټر بل ته وایي وایټ میټر. دا ګری میټر چې دی په دې کې څومره چې نرو سیلز دي هغه ټول په دې ګری میټر کې نو ګری شکل یې ول ورکړی تقریبا او دا سپین حصه چې کومه ده نو په دې کې دا فایبرس ټول تلي. دغه فایبر چې په دې باندې یو خاص شیټ سپین مایلن شیټ ورته وایي نو د دغه وجه نه دا سپینه حصه سپینې او خړه چې کمی نو په هغه کې دغه سپینوالی نه نو هغه خړه پاتې شي په دغه کې نرو سیلز دي. نو دغه فایبر چې کله ډیمیج شي او دغه فایبر چې کم ځای هغه فایبر ډیمیج شي نو په هغه ځای هغه علامات په دې کې راځي. دا د واسکولر ډیمنشیا. خو د واسکولر ډیمنشیا بیا چې کوم خپل علامات دي نو هغه جبه زیاتره نه افیکټ کوي خو هغه د هغو سالوینګ پرابلم سالوینګ ابیلیټي چې کومه ده او کنسنټریشن چې دی فوکس دی او ارګنایزیشن دی دا سیزونه په دې واسکولر ډیمنشیا کې ډیر زیات افیکټ کیږي. نو کله چې ډاکټران د دې تشخیص کوي نو د دې علاماتو ته ګوري او په یو نتیجه رسي چې یاره دا کم ټایپ ډیمنشیا کېدای شي. دریم ته کوم لاړ شو نو لیوی باډي ډیمنشیا ورته وایي. په دې ډیمنشیا کې دغه چې دی دا علامات چې د دې کمی یا وجه چې کم کیږي نو په دې کې د پارکنسنز هغه علامات هم راځي او په دې کې الزمر علامات هم راځي. خو زیاتره په دې مهم علامت چې کم دی هغه دا دی په دې کې اصل کې دا خوب چې سړی ویني. ما مخکې په یو ویډیو کې خبره کړې وه چې لکه کم وخت کې مونږ خوب وینو څه ته چې ډریمز وایي خوب لیدلې یو خو خوب کولی زموږ په پښتو کې دواړه خوب دي کنه. نو کم کې چې موږ ډریم دوا یا خوبونه وینو نو هغه ته ریپیډ آی مومنټ یا آر ای ایم سټیج وای یا سایکل وای په دې کې کیږي. دا چې ستاده مازغه کولاو شي سوچونه روان شي اکټیو شي څنګه چې سړی اسې په عام یخ یو دا مازغه څومره اکټیو دومره اکټیو شي مازغه او ستا لاس خو پیچې دی تقریبا پیرالایز شي ته نشي رقیده نو دغه ځای کې ته خوب وینې خو اکټینګ نشي کولای. دغه سره په دې کې دا چلو شي چې لکه تاغه خپل خوب سره اکټینګ هم کولای شي. ته لا سخپې وهې دغه شانتي کې وایلنٹ خوبي نو بس سوک په سکونو وای په لته وای خا داغه سره بیا ته خبرې هم کوي لکه اوس وایلنٹ خوب دي ستا د جنگ خوب دي ته کنزل هم کوي وایلنٹ هم هر سکه دغه شانتي کو د تیخت خوب دي هغه خبره دا کو سم خوب دي نو هغه خبرې دي خو د اکټینګ کې پاره کې د دې سره سره د پارکنسن او د دې کوم کنسنټریشن زیاتره کنسنټریشن ابیلیټی چې کومه ده فوکسینګ هغه افیکټ کوي. د دې سره سره د پارکنسن یا کم ته چې موږ غوزن ویلې شو د هغه علامات هم د دې سره یو ځای شي نو لکه مومنټس د سلو شي. د دې نه علاوه چې کوم دی د دغه زمونږ دا رپیده چې کم ورته وایي ړقېده رړقېده ټریمر چې څه ته وایي کنه لکه لاس سنډیږي سر سنډیږي دا ټریمر وغیرہ کم چې د پارکنسن علامات دا هم د دې سره شي. سلورم قسم بیا دغه چې کم دی دا ډیمنشیا یو ټایپ چې دی هغه ته مونږ وایو فرنټو ټمپورل. فرنټو ټمپورل څنګه چې ما خبر وکړو په دې کې فرنټل لوب او زمونږ ټمپورل لوب چې دی هغه افیکټ کیږي. نو په دې کې زیاتره چې بیا کم علامات یې نو هغه چونکه ما تاسو ته مخکې هم ویلو چې زمونږ فرنټل او ټمپورل لوب کې زیاتره څومره اکټیویټي چې دی لکه زمونږ د پرسنالټی په حواله ده د سوچ په حواله ده پرابلم سالوینګ ده او د جبې دا کاګنیټیو فنکشنز دي
خبرې کول دي دا ټول په دغه لوبس کې دي نو دا سیزونه چې دی لکه دغه لوبس چې کله افیکټ شي نو په دې کې بیا دا مسلې راځي د یاداشتو کموالی ستا پرسنلټي چینجز ستا سم ما چې کوم خبر وکړه چې کوآرډینیشن د ژبې او د دغه پاتې نه شي د مزغو پاتې نه شي ملټي ټاسکینګ نه کیږي نو دا ټول علامات زیاتره په دې څلورم قسم کې راځي د دې نه علاوه نور چې دی لکه یو ته موږ ټي بي آی وایو ٹی بی آئی دادا چھ ٹرامیٹک برین انجری سے تو وایو دا ریپیٹیٹیو موومنٹس یا ریپیٹیٹیو کار چھ منگ کو لکس ریپیٹیٹیو کار دے تو چھ لکہ باکسنگ دے قسم لا باکسران دینو پ مخ پدے سر باندے دا غا پنچون لگی نو دا دے دا وجہ نہ چھ دے بیا دغه چھ سو کال پس چھ دے دغه ڈیمنشیا طرف تا لاڑ شی او د دې سره سره بیا چې د پارکنسن ډیزیز په خپل هم دغه ډیمنشیا طرف ته تللی شي دا خو لکه پروګرسیو ډیمنشیا شو یا دغه قسمونه شو بل څنګه چې ما خبره کړې وه دغه د ایرریورسیبل دا د نور ریورسیبل دی ریورسیبل اصل کې ډیمنشیا نه ده خو هغه علامات داسې چې موږ ته ښکاري چې یاره دا ډیمنشیا ده په هغه کې لکه یو د مزغو دغه انفیکشن شو لکه انسیفلایټس مختلف قسمونه دي هغه شو د دې سره آټو امیون ډیزیز د مزغو شو لکه ملټیپل سکلیروسس به موږ والو دا چې دینو دا بیا د علاج سره د وخت سره ټیک شي دویم چې بیا کم دینو هغه دغه کې دی شي دا هارمونل یا هغه ته موږ دغه ویل شو دا د تایرایډ د وجنه چې کم کیږي تایرایډ بیماری چې کمی یا د دې سره شوګر لو شي هغه ورته مونږه ویلی شو د دې سره سره چې دی نو کو کلشیم یا سوډیم ښکته پورته شي کم زیات شي د هغې سره دا کیږي نو دغه چې کم دی نو دغه هم د هغې سره چې کله علاج وشي نو دا هم ریورسیبل فارم دی دریم بیا د ټول نه مهم چې کم دی هغه نیوټریشن دی په نیوټریشن کې چې کله د خصوصا د وایټامن بی ون کمی یا د بی سکس کمی بی ټویل او دغه د وایټامن ای نو دا سیزونه چې کله کمی نو دا هم ډیمنشیا علامات راولي خو کله چې بیا دا برابر شي نو ډیمنشیا د وجنه هغه ډیمنشیا دغه چې د علامات چې دی هغه ختم شي اصل کې دا ډیمنشیا نه خو علامات دغه په شان دي سلورم بیا ډیر شي دوانې داسې دي چې هغه استعمالیږي هغه دغه ریورسیبل ډیمنشیا کاس کولی شي بیا سب ډیورل هیمټوما د یو قسم هغه دای چې کله چا اکسیډنټ وشي یا راولویږي نو د مزغونه لاندې کوپړین لاندې د مزغو د دې ته په منځ کې دغه هیمټوما یا بلډ کلاټ جوړ شي وینه جمع شي ځکه چې د بهر وتو لار خو نه نو هغه د ناغه دغه زوري نو کله چې هغه ختم شي یا پریشن سره یا دوایانو سره نو هغه علامات هم ختم شي نو دغه اصل کې ډیمنشیا نه خو د دغه علامات دي د دې سره سره پوایزنینګ بیا ده پوایزنینګ لکه داسې پوایزنینګ لکه لډ پوایزنینګ کم خلک چې کار کوي د پیپونو دا یا د رنگونو دا په دې کې لډ ډیر زیات دي نو هغه ته هغه اکسپوجر ډیر سی وای نو د هغه سره ډیمنشیا علامات راتلی شي د دې سره پیسټیسایډز کم چې مونږه دغه چې دوایانه شي په دې بوټون ولو دغه کولای شي د دې سره بیا دا هم کې دی شي چې لکه اناکسیا یا هایپوکسیا او قسم دی چې پاغه ته مزغو ته پورا اکسیجن نزي خصوصا کله چې موږ د کیګو او خراټي وو زمنګ خوب ډیسټرب کیږي په دغه وخت کې یا استما د وجنه نو دا ټول کازز چې دی لکه دا ریورسیبل ډیمنشیا دی ریورسیبل ډیمنشیا لکه ډیمنشیا دی ته ویل هم نه دی پکار خو چون کې هغه علامات ټول داسې دغه په دې کې لکه څنګه چې ما خبر وکړ په دې کې ستاسو کاګنیټیو فنکشن چې دی هغه ټول افیکټ کوي شي سایکولوژیکل کوي شي نو دغه علامات خود دې چې کله بیا تشخیص وشي نو بیا دغه علامات چې دی هغه ختم شي او واپس طرف ته راشي خو اوس مونږ دې لپاره شو چې ریسک فیکټر یې دی ریسک فیکټر د دې دوه هم دوه قسم دي یو دا دی چې لکه په هغه زمونږ لاس نه رسی دویم دا دی چې په هغه زمونږ لاس رسی هغه باندې مونږ کار کولای شو په کوم زمونږ لاس نه رسی نو هغه خو یو ایج دی عمر دی عمر چې زیات شي دا هغه سره دا کیږي چاته زر چاته پس چاته ډیر چاته کم خو کیږي عموما یو سټیج دی یو جنرال دغه دی فینامینا ده دویم فیملی هیستری که په فیملی هیستری کې ستا دا وی نو خامخا سنه سا اثر به پتا راځي او دغه به کیږي دریم بیا ډاون سندروم دی دا یو قسم بیماری ده جنیټک بیماری ده چې هغه کې لکه نورم ډیر فنکشنز چې دی هغه افیکټ کیږي نو دغه ډیمنشیا هم په هغه کې کېدای شي بیا څنګه چې ما خبر وکړه چې لکه په دې کې هغه ریسک فیکټر دی چې دا هغه نه په دا هغه باندې زمونږ لاس رسی یا مونږ په کار کولای شو په هغه کې د ټول نه غټ چې دا ایکسرسایز دی چې تخپل باډي اکټیو ساتي دویم ستا بیا نیوټریشن دی یا خوراک دی
چې په خوراک کې کم سیزونه چې تمایات کړو لکه خصوصا وایټامن نیوټرینټس دغه سیزونه چې ستا بیلنسي په ډایټ کې نو تا د دې دغه نه ساتي د دې مسلو نه تا ساتي دریم بیا د دې سره سره ستا فزیکل اکټیویټي ډېره مهمه ده فزیکل اکټیویټي چې ته منډه وهې سه کار کوې سه هر څه کار چې کوې په پټو کې کار کوې نور کارونه کوې نو ستا فزیکل وجود چې دی هغه اکټیو وي د دې سره سره او ضروري ستا مینټل هیلت ضروري په کار دی چې لکه ته مینټل هیلت خپل برابر ساتې هغه اکټیو ساتې لکه کتابونه ګورې نور څه کوې خو چې ستا هغه مینټل دغه چې هغه برابر سایکل برابر روان وي او ته پوهېږې چې خپل دماغو استعمال کوي د دې سره سره نور هم سایکولوژیکل نفسیاتي یا کم سیزونه چې دي د هغې باندې قابو مومي یا بیا ستا سوشل اکټیویټیز چې دي هغه ډېر زیات مهم دي سوشل اکټیویټي چې څومره نه تا د ټولو سیزونونه ساتي لکه ته وضیا په ټولنه کې خپل کردار ادا کوې د خلکو سره کینې سوشلایزنګ کوې د خلکو خبرې اورې او ګرځې را ګرځې نو دا ټول سیزونه چې دي دا په دې باندې ته دغه بری موندی شي وس دل راځو چې لکه تشخیص به بیا موږ څنګه تشخیص اصل کې د ډېر مهم دی په تشخیص چې کله دا علامات شروع شي نو په تشخیص کې بیا ډاکټران چې دی هغه دوه سیزونه کوي یو دا کوي چې ستا پوره میډیکل هیسټري واخلي دویم بیا ستا فزیکل معاینه کوي فزیکل معاینه دا کوي چې لکه تا ګوري چې رستا باډي فزیک چې دی هغه څومره اکټیو دی او بیا ستا هغه څومره چینجز چې شوي دي د مزغو هغه د هغو ټول تفصیل اخلي او که نه نو د کور د خلکو نه هم یا د ملګرو نه یا د بل چا نه چا سره چې ناسته پاسته د هغو نه هم هیلپ اخلي او دا ټول سیزونه دغه پلان اوټ کوي هغو دا ګوري چې یاره په کم کم ځای کې کم کم مسله ده او څومره ده بیا د دې نه علاوه برین سکین دی برین سکین کې چې دی سی ټي سکین په هغې کې دا ګوري چې یاره څه ډیمیج خو نه دی شوی لکه سبډیورل هیمټوما څنګه چې ما خبره وکړه یا نور څه داسې مسله ده چې هغه پکې لیدی شي ایم آر آی ورته وکړي خو د دې دواړو نه یو مهم ټیسټ دی او هغې ته وایي پیټ سکین دا پیټ سکین چې کوم دی په دې کې دا پته لګي چې ستا د مزغو هغه بیهیویر یا د هغه سایکل چې کوم دی هغه دیو معلومه او په دې کې دغه پته هم لګي چې کومه چې ما خبره وکړه د دې پروټین کلسٹر دا پروټین کلسٹر شته که نشته نو دغه طرف ته دا پیټ سکین ډیر مهم دی چې دغه کلسٹر موږ ته ښیي چې په کم فارم کې دي څومره دي کم ځای دي نو په دې باندې بیا هغه یو طرف ته رسي چې یاره دله اوس دغه په کار دی څنګه علاج په کار دی هم د دې نه علاوه بلډ ټیسټ پکې ډیر ضروري دی لکه سپایه کې نیوټرین د دې وایټامن د دې ټولو سیزونو پته ولګي چې څه کمې دی که نشته یا نور څه بیماري شته که نشته بیا که علاج له موږ راشو نو علاج دی عموما کولین اسټرید انهبیټر یو قسم ډرګ دی چې هغه د دغه اسټایل کولین زیاتی او د کاګنیټیو فنکشنز چې دی دا ښه کوي او دا سیمټم ډیلی کوي دغه شان میمنټین یو بل ډرګ دی هغه په دیو پکې ورکوي د دې سره سره لکه دا نور علامات چې کمی نو د دې بیا د تشخیص په حساب باندې د هغو علاج کیږي وس ساتنه چې د لکه د دې لپاره مهمه خبره دا ده چې کله دا پروګرشن شروع شي نو په کار ده چې د دې تشخیص وشي لکه دا اول مایلډلی بیا ماډریټ شي بیا سیویر کیږي دا څومره علامات چې دي اول لګ لګي بیا ورو ورو زیاتیږي نو چې څومره پروګرشن کیږي نو دا بیماری چې دا بیا ریورسیبل سټیج طرف ته ځي په کار ده چې لکه مونږه څومره ځان سوشل اکټیو ساتو څومره فزیکل اکټیو ساتو څومره مینټل اکټیو ساتو نو دا سیزونه مونږه ټیک د عمر یو حصه کې راځي خو مونږه ډیلی کولی شو او د دې پروګرشن مونږه ختمولی شو د نورو ډیرو مهم ویډیوګانو لپاره زما سره اوسئ خوشحاله اوسئ د الله په امان